د افغانستان او پاکستان د هوایي شرکتونو د 2023م زیږدیز کال د الوتنو ټیکټونو امنیتي وضعیت خدمتونو او ستونزو پرتله درنو لیدونکو ستړي مشئ د 2023م زیږدیز کال لپاره د افغانستان او پاکستان د هوایي شرکتونو پرتله کېدل لاندې څو کلیدي او مهم ټکي لري د الوتنو شمیر او د ټیکټونو بیه د افغانستان د هوایي شرکتونو لکه آریانا افغان، ساپی او کامیر هوایي شرکتونه د الوتنو شمیر لږ او ډیر وخت د امنیتي وضعیت او اقتصادي ستونزو له کبله او د وخت په تیریدو یې د الوتنو شمیر لږ شوی دی او ټیکټ هم د نړیوالو معیارونو په پرتله لوړ دی او ساپی هوایي شرکت اوس مهال یوازې کورنۍ الوتنې ترسروي ځکه د نړیوالو الوتنو جوګه نه دی. د پاکستان هوایي شرکتونه لکه PIA د الوتنو شمیر په منځنۍ کچه لوړ دی او ټیکټونه یې د سیالۍ له امله د پام وړ ارزانه دي. چوپړتیاوې او اسانتیاوې د افغانستان د هوایي شرکتونو چوپړتیاوې کمزوري او د اسانتیا او راحتۍ معیارونه یې له نړیوالو معیارونو سره سم نه دي. د پاکستان هوایي شرکتونه د معیاري چوپړتیاوو په وړاندې کولو کې ښه شهرت درلود خو اوس مهال د پاکستان مخ پر ځوړ اقتصادي حالت هوایي شرکتونه یې هم تر ډیره ځپلي خو بیا هم د سپرلیو آرامتیا او اسانتیا یې لږ و ډیر له نړیوالو معیارونو سره برابر دي. د ټکنالوژۍ او ودانیو وضعیت د افغانستان د هوایي شرکتونو ټکنالوژي او ودانۍ د پرمختللو هیوادونو په پرتله کمزوري دي. هوایي ډګرونه او الوتکې زړې او بې باوره دي. پاکستان د پرمختللې ټکنالوژي او له ښو ودانیو سره د هوایي چوپړتیاوو په وړاندې کولو کې بیا یو څه ښه دی او د هوایي ډګرونو او الوتکو حالت هم ګزاره کوي. د امنیت وضعیت افغانستان د امنیتي ستونزو له امله د افغانستان د هوایي شرکتونو الوتنې له بندیزونو سره مخ دي. د پاکستان امنیتي وضعیت په منځنۍ کچه ښه دی پرله پسې الوتنې ترسروي. په ټوله کې د افغانستان او پاکستان د هوایي شرکتونو د 2023م زیږدیز کال وضعیت د چوپړتیاوو، ټیکټونو، ټکنالوژۍ او امنیت له اړخه توپیر کوي. پاکستان د پرمختللې ټکنالوژۍ او له پراخو چوپړتیاوو سره په ښه حالت کې دی په داسې مهال کې چې افغانستان د امنیتي وضعیت او لږو سرچینو له امله ځینې ننګونې او چیلنجونه لري. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.